قلت يا وكافر وانا قلت تيرايت بإنسان فيراق باندي عملا دا قتل بما سلمانا قلت يا وكافر وانا قلت تيرايت بإنسان فيراق باندي عملا دا قتل بما سلمانا راتول شي بخلج كي دنالي ستر شيطانان بيراق باندي عملا دا قتل المسلمان نلوال وينيتي خونكي زكا طول فياو سلاشو ددوي قطفو خطر كيلارو برطوا ويلاشو داربو غم كي ندي دي دلوغي وار خطاشو تدوي قطي با خطر كيلارو برطوا ويلاشو داربو غم كي ندي دي دلوغي وار خطاشو نتابيد اسلام ياسين نتابيد دا قران فيراق باندي عملا دا قتل المسلمان نتابيد اسلام ياسين او نتابيد قران فيراق باندي عملا دا قتل المسلمان نتابيد اسلام ياسين بيراق باندي عملا دا قتل المسلمان خبرن دے جنگ پتیلو را پیدا شو نڑے والوی نیچی کن کی زکا ٹول پیا سلا شو دار ابو غم کی ندی دی دلو جوار خطا سو دوی گٹی پا خطر کی لارو برپو آوالا شو نتابید اسلام یا تین منیزم قرآن بیراق باندی عملا دا قتل مسلمان نتابيد اسلاميات او نتابيد دا قرآن
وعراق باندي املا دا قتلا وي مسلمان راتول شيف ونالي راتول شيف وخلج كيدا نالي سر شيطانان وعراق باندي املا دا قتلا وي مسلمان نړی مسلمانانو په ولار روان شه خدای دې تاسو مددگار د خپل فاق دین په روان شه د صدام په شان سرتیری خپل د خاورې پیدان شه منافق د خدای دښمن ده زید حق په لار روان شه دې دوه مخې دنیا کې کشته دوه مخې انسانان په کویت باندې عمله ده قتلوي مسلمانان ستو مخی دنیا گئی دشتا دو مخی انسانان بیراق باندی عملہ دا قتل مسلمان پو خلیج کی را چول شید نریز در شیطانان بیراق باندی عملہ دا قتل مسلمان Yeah.